9000 ریاله پاکستاني 6 لکه او 15,000 روپۍ شوې. د دې احساس هغه چاته چې چا په سعودي کې مزدوري کړي، چا په خپل لاس باندې حلاله مزدوري کړي او 6 لکه 15,000 روپۍ وګټي او هغه د هغه زینه خپل ورور لراولېږي او دا دلته ستانه ورکی شي. هغه ورکېدی چې دی هغه هم داسې نه چې ته پېښور ته لاړې یا لاهور ته لاړې، نه د دې خوازخیل نه دغه جوختۍ مې ادمه پورې په دې منځ کې ورکې شي او تا ته میلاو نه شي په ایمان وه چې ستا د زړونه به یو الله خبرې کونی. ما ته خو پردۍ قصه وشوله د عمرزاده چې د لینوړۍ شنګلۍ سره تعلق دی او دلته مزدوري کوي، حلاله مزدوري کوي دلته. ما په خپلو سترګو لیدل دی د پټورخانې مخې ته دغه د تبلیغي امیر صاحب دی د هغو په کور کې کار کوي. خو عجز نه دا روپۍ چې دا ارتاوي شولې پرون ورځ هم ډېرې نه دي شوي، ډایرکټ بیا راغی. خو دا د ضرور دی سلیم زاده چې په سعودي عرب کې دی، الله پاک دې هغه له نور هم ډېر شی ورکړي ځکه چې هغه عجز به مزدوري کړې و دلې راولېږلې چې دا روپۍ به تو اخترګل له ورکړې د میادم جوختۍ اوسېدونکی دی. دا روپۍ ورکړه راواغستلی شوې او په دغه کې کېښودی شوې په ډایرۍ کې. د چې کله دیاړي ختمه کړه نو هغه روپۍ ورته په دغه کې پرتې دي ریالونه روپۍ نو او راغی د دې لوړې جومات خوازخیلې ته د ماښام لمونځ یې وکړو. د ماښام د مانځه نه پس دقه شان را روان شو د چنار بابا ته مخامخ د ډاکټر حاجي صاحب د لبدي کوڅه باندې راووتو او ریالونو حاجي صاحب ته لاړو. ریالونو حاجي صاحب دکان ماښام ټایم کې بنو، ماښام نه بعد د عجز لاړو یو 10-15 منټې د مټې په چوک انتظار وکړو، بیا دلته یو زړه رشکره هغې ته وختو او لاړو تحصیل چوک ته. تحصیل چوک نه سوزکي ته وختو، جوختۍ ته لاړ. په جوختۍ کې ورته اخترګل په انتظار دی ولاړ دی چاله چې روپۍ ورکوي. ده ورته ریالونه دې بدل نه کړو. ده ویې ما چې تا ته ټلیفون وکړو چې حاجي صاحب دکان بند دی، نو ده ویې چې راځه اخترګل وي دا بیا سبا بدل کړو. ناست دي د اخترګل سره په بیټک کې چای روټۍ هر څه وشول. ده ویې ته دا روپۍ واله ما له 2 ګوتې لیکل راکړه چې زه خپل ورور ته ووایم چې ما درته 9000 ریاله ورسول. هی افسوس په هغې ټایم باندې به د عمرزاده د زړه نه یو الله خبر و چې ډایري کولا شو په ډایرۍ کې ریالونه نه و هغه دې ښویېدلي و. خدای به پې علمي چې به دې سوزکي کار ته وشوي دي او که به دې رشکه کار ته وشوي دي او کو د دغې پټوارخانې د مخې نه د لوړې جومات او د لوړې جومات نه د حاجي صاحب او د مټې چوک په دې منځ کې به دا دغه شوي. نو کتونکو قسم د څه پروګرامونه موږ داسې کوو که نه د هغې خپل مطلب دي. خو نن زما سره دا رور مې ناست دی عمرزاده اجاړي د جړا نو د مرګ خبره ده، خو چې د چا څوک د 9000 روپو د دغه نه خبر شول چې په هغې باندې به د هغه رور سلیم زاده عجز کمې مزدوریانې کړي، هلته به یې کمې قرضې کړي. خو بیا هم زموږ په دې خاوره باندې داسې خلک شته چې په هغو په زړه کې معمولي غونده کې هم دغه یې که نه نو انشاءالله چې دته به دا روپۍ راورسوي. دا نمبر به ته موږ دا ووایو، د عمرزاده رابطې نمبر دی 0344 بیا 00 بیا 24 او 104 0344 00 24 104 نمبر دی د سلیم. خبرې زما هم نه کېږي خو زما زړه انتهایي خفه دی او دغه شانتې کو دا چا د الله د رضا لپاره په لاس ورغلي، د الله د رضا لپاره او په چا کې رتی ایمان هم نو شی چې زم دا روپۍ به یې ساري نه کړي. د نن ویډیو پورې به هغه هم انتظار کوي دا به کوم مسلماني نو که ویډیو چا وکتله ما راته ټول پوزیشن واضحه کړو 9000 ریاله دي. کو بیا څوک وایي چې یاره ما ته د دې ځای وښیي چې په دې کې 100 150 هر څو نوټونه ابره ته عمرزاده دغه شانتې ښایي چې دونه وو او دغه 9000 ریاله به و چې د هغې نه پاکستاني څنګه چې موږ تاسو ته ووې چې د هغې نه 6 لکه او 15,000 روپۍ جوړېږي. نو د دې عجز پې هم دلته کې زارش نه شوله. دی دغه مزدوري کوي 15 ورځې راځي دغلته کور شروع دی د پټوارخانې مخې ته د امیر صاحبو نو په هغې کې مزدوري کوي او دغه روپۍ صرف ګټه ثواب یې دا ګټو چې دا روپۍ دې اخترګل ته رسولې دغه ته کور ته ولا رسولې چې دا اخترګل ته ورسي میادم جوختۍ ته. نو کتونکو ما خو ویلو چې عمرزاده به سره خبر هم وکړي خو عمرزاده خبرې نه شي کولی. الله پاک رحیم باچا دی انشاءالله تعالی. امید لرو چې د خوازخیلې د خوا او شا دلته کې داسې پښتانه داسې قدرمن خلک دی چې دلته کې خلکو په لکو روپۍ بیا موندې دي او دغه شانتې د دې یو لاس نه بل ته نه دي راوړي دي. امید لرم چې
چې دا چل هم په لاس ورغلي تا ته رینګ وکړي ځکه هغه زموږ نمبر نه دی د عمرزاده نمبر دی نو د الله د رضا دپاره دغه روپۍ چاله هم په لاس ورغلي زر تر زر یې ده ته راورسوئ ځکه چې د هغه انتهایي خفه دی جاړي د هغه خفګان موږ ته معلوم دی د هغه احساس زموږ سره دی ځکه چې دا د سعودي روپۍ د سعودي د خولۍ روپۍ د هغې موږ سره ډېر لوی احساس د الله د رضا لپاره دغه نمبر به موږ په سکرین ورکړو او زر تر زره چاته هم میلاو شوی دا روپۍ